بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سینٹر پوائنٹ سرا زیم محمد فہیم وفاقی حکومت دا فیصلہ کرے دا چے دے وقت کے انتہائی دا معاشی بحران مخدا ہوئی تا اور دغه معاشی بحران سرا او د توانای بحران سرا لکه پیخنه کې هم د وخت کې مونږ سره توانای نشته بجلی نشته او لوډ شیډینګ کیږي د هغه مخنیوي د پاره غوی دا فیصله وکړه چې په پورا ملک کې با څومره هم ریسټورنټس دي مختلف بازارونه دي هغه به 8 بجې بنديږي او شادي هالز به 10 بجې بنديږي دا ګرمه کې هو اندازه کې دا چې د وخت کې د توانای بحران دی خو په یخنه کې هم توانای بحران مونږ ته شروع شو او هغه توانای بحران د وجنه د ورځې به ارس کیږي خو ماسخوتن نفس به ارس بندیږي او دا فیصله کومه چې وفاقي کابینه اغوستې را د پیښور سره پورا ملک تاجران په دې باندې په غوسه کې دي او هغوی په دې باندې را خدشاتو اظهار کړی دی چې مخکې نه زمونږ تاجر برادري انتهایی ځپلې شوې ده که د خیبر پښتونخوا خبره وکړو نو اول دلته ترهګري وه بیا هغې نه پس که لږ غوندې ګزاره وشوه نو کووډ راغی او بیا موږ ګورو چې دوباره ترهګري هم مخې ته را روانه ده د بهتې کالونه هم هغوی ته ملاویږي لګیا دي او بیا پې د پاسه دا ظلم هم کیږي چې دوکانونه بند کړئ نور کاروبار مه کوئ ریسټورنټ بند کړئ شادي هالونه بند کړئ نو بیا به د دې الټرنیټ سوي د دې به لاره سوي پیښور تاجرانو دې نه صفا انکار کړی دی او دا هم ویلي دي چې مونږه چا په اعتماد کې نه یو اغوستی دا خبره وفاقي حکومت ځان له کړې ده په خپله پلاننګ جوړ کړی دی او په خپله خبره مخې ته راوړې ده خو صوبه دا دې وخت کې کوم تاجران دي هغه هغوی سره په دې کې اعتماد کې نه دي اغوستی شوی که فیډرل ګورنمنټ دغه فیصله امپلیمنټ کول غواړي هم نو نشي کولی هغوی سره دې وخت کې صرف د 2 صوبو حکومتونه دي اسلام آباد ته خو امپلیمنټ کولی شي خو پنجاب او خیبر پښتونخوا کې هغوی نشي امپلیمنټ کولی په کوئټه کې یا بلوچستان کې بیا هم ممکنه ده خو سندھ کې نشي کیدی سندھ کې کیدی شي واحد صوبه ده چې هلته کیدی شي باقي په نورو کې ممکنه نه ده ولې چې هغه ځای کې چې کوم انفورسمنټ دی هغه د صوبایي حکومت سره دی او هغه صوبایي حکومتونه پاکستان تحریک انصاف دي خو بهرحال تاجران دې باره کې وی چې ولې هغوی د دې خلاف دي چې 8 بجې بازارونه یا ریسټورنټس بند شي او 10 بجې د شادي هالز هم بند شي نن سبا خو شپې موږ دی ماسخوتن مونځ شپږ نیمې بجې وشي د هغې نه پس دومره لیټه پورې هر څه کولو دي ولې هغوی دا کولاولو مطالبه کوي په دې به خبره کړو دې وخت کې موږ سره د پیښور تاجر اتحاد چیئرمین مجیب الرحمان صاحب ټلیفون د لارې موجود دی سر ډیره شکریہ مجیب الرحمان صاحب تاسو عمومي توګه باندې کله هم خبره کیږي نو ستاسو ټولو نه پهله موقف مخې ته راځي او دې ځله هم پهله موقف ستاسو مخې ته راغی او تاسو هم دا فیصله مسترد کړه چې مونږ یې په اعتماد کې نه یو اغوستی او دا ډایرکټ یو بره نه فیصله ده وجه څه ده چې تاجران دا فیصله نشي منلی الرحمن الرحیم فہیم بھائی پہلے ستا استاد ٹی وی مہربانی شکریہ خبر ادا رہ چې دې وخت کې مونږ بالخصوص کے پی کے یا بلوچستان د دې جوګه نه یو چې دی 8 بجې په مونږ باندې دکانونه بند دي ولې مونږ آلریډي پهلا څه د 47 سال نه د افغانستان د وار د وجې بیا د دهشتګردۍ او د وجې شکار یو بیا زمونږ د کرونا د وجې بیا مهنګایي ده نو دی وی 8 بجې خو ګوره دا جمع دي دی وی ته بازار بند کا نو ته ماته دا وایي چې 8 بجې زه اوس هم ناست یم په یو دکان کې د سټیشنرۍ په دکان کې ناست یم نو چې دی ماته دکان بند کا نو زه به واره چوک صدر روډ کیسه خانه یونیورسټي روډ چې څه زمونږ 80% کاروبار چې کم دی هغه د دې ټایم نه پس چلیږي خلک راشي نو دا د تاجرانو معاشي قتل دی زمونږ مطالبه دا ده چې مونږ ته مراعات راکې تاسو د خپل کم پارلیمنٹ لاج چې کم دی کم چې پارلیمنٹ هاوس دی کم چې سرکاري عمارتونه دي په دې کې د بجلی استعمال کم کوي تاسو خو اے سی ګان ځان ته لګولي دي د یو خواته د اوړي اے سی دی او بل خواته په اے سی کې تا هیټر لګولې دي نو دغه شی کم کوي دا خو ته وایې چې بازارونه بند کوي نو مونږ سره آلریډي د مهنګایۍ د وجې ګوره یو ځای کې زه دکاندار یم نن مې ځای کې زه صارف یم نو دا زمونږ د تاجرانو دپاره بیخي معاشي قتل دی او بل دا ده چې دوی په کینی په ډرینګ رومو کې او په ډرینګ رومو کې دوی فیصلو کې نو کومه فیصلې چې په ډرینګ رومو کېږي او موږ په اعتماد کې نه نو دا موږ په هېڅ صورت منلو ته تیار نه یو خو دې ما پنجاب سره کوي کمپیرز کوي دې ما سند سره کوي نو هغه انډسټري سټیټ هلته دی دلته خو لاړل کارخانهدار دا دی بیا تا ته پته ده چې د پرچې لګیا دی خلکو ته د خلکو نه بتو پر کالونه راځي نو دا زمونږ دپاره مونږ خو په هېڅ صورت منلو ته تیار نه یو او حکومت خو دا فیصله او باقي دا ده چې وفاق دی وخت کې صوبو سره په جنګ دی صوبې په وفاق سره په جنګ دی دې په خپلو جنګونو کې زمونږ د تاجرانو استعمال نه کوي مونږ وفاق نه مطالبه دا ده
چې خدای لپاره د تاجرانو معاشي قتل بند کړي. بل دا شادي حال دی وي چې شادي حال نو مونږ خو ودونه ټول په 9 بجې شروع کیږي 11-12 بجو پورې دی وي شادي حال په 10 بجې بندي. نو آیا شادي حال چې کم بوکینګ کړی دی د مارچ پورې د فروری یا د مارچ مینس تاریخ پورې روزي نه مخکې نو دا به څه کیږي؟ نو دا چې دا په هیڅ صورت د تاجرانو دې وخت چې کوم وفاقي حکومت موږ سره وي بجلی نشته توانایي بحران دی دې وخت کې زمونږ د خیبر پختونخوا چې کوم تاجر دی یو خو هغه ته بجلی ملاویږي څومره او بل د هغې ریټ څه دی نرخ یې څنګه دی؟ حساب کو کنه ټوټل ټیکسونه پې واچو نو 70 روپۍ یونټ مونږ ته راځي. ٹھیک شو. بل زه دا خبره کوم چې کله 18وی ترمیم پاکستان کې منظور شو پاس شو نو په هغې کې دا اختیار دی چې د کمی صوبې څه پیداوار دی هغه صوبه پهله استعمالي بعد بځي. څنګه چې نن غنم د پنجاب پیداوار دی اوړه په پنجاب کې ارزان دي او په KPK کې ګران دي په خیبر پختونخوا کې ګران دي. نو موږ دا وایو چې آیا بجلی زماره دما په بجلی باندې داغه کارخانه چلیږي الته د اوړه ارزاني نو بیا په کار دار چې د 28وی ترمیم مطابق بجلی دی پهله مال راکي. ګوره جی بجلی بندېدو سره دی بجلی نشته مونږ وایو چې ټیک ده بجلی برهان دی مونږ وایو چې بجلی نشته بجلی کمه ده خو د بجلی حل دا نه دی چې دی د تاجرانو د لکونو د کروڑو تاجرانو معاشي قتل وکړي. دا په کار دا چې دی د خپل VIP کلچر د سټریټ لایټ چې کم ډېر دی په دې دغه لګولي د پارکونو کې دی کې دغه شی دی کم کې تاجر باندې دکان بندول شي دی دا مونږ په هیڅ صورت کې منل ته تیار نه یو او حکومت دې د لوکو نه یاد ساته زه تداوم زه تداس نه دمکی ورکوم نه دغه ورکوم. خبردار چې تاجر نور تنگ دی څه د مهنګایۍ د وجې پریشان دي څه د دهشتګردۍ د وجې پریشان دي څه د بتخورۍ د وجې پریشان دي څه د مختلف ادارو د ټیکسونو د وجې پریشان دي څه د تجاوزاتو د ریډیبانو د دې د وجه پریشان دي چې د حکومت غلطو فیصلو نه پریشان دي. نو دې ته مجبوري چې دا تاجر روزي او بیا هغه د خپل فیصله په خپلو کې ولې چې یو خواته زه په 16 دسمبر باندې زما د بچو د شهادت خبرې هغې دی په خاموش پاتې کېږي. یو خواته دا دی وایي چې بجلی کمه ده یو خواته د مهنګایۍ چې سار راپاسو نن د سونې ریټ وګوره نن د ډالرو ریټ وګوره دا چرته روان دي ملک چرته روان دي. په کار دا ده چې دوی دې وخت کې خپل مخالفت پرېږدي د خپلې عیاشیانې پرېږدي او د تاجر او د پاکستان د عوام سوچو کی د مجيب الرحمان صاحب دا ورته څوک وایي لکه آیا حکومت چې کله داسې فیصلې کوي نو دغه حکومت کې دننه بلاشه تاجران ستاسو خپل مرګري پکې ناست دي کاغه د مسلم لیگ نون دي کاغه د ANP دي کاغه د پاکستان تحریک انصاف دي کاغه د JUI دي نو دغه تاجران چې کوم برا ستاسو مرګري دي تاسو سره په یو ځای کې کینی چیک آویز کی په دغه صدر بازار سره ګرځي را ګرځي او هغوی بیا الته وفاق کې کینی نو الته هغوی تاسو خبره نه کوي چې دا تاجران ته سفر کیږي لګیا دي. اسلام د دور نواله تر نن پورې میر جعفر او د میر صادق او د منافق اولاد دی. هر هغه سړی چې په وفاق کې ناستي د تاجر نماینده خو په صوبه کې ناستي د هرې پارټۍ سره تعلق لري او ځان ته د تاجر نماینده وي نو چې دی واقعي تاجر نمائندگی نو دی بلته تاجرانو نمائندگی کوي او خو نمائندگی نه کوي نو دا د میر صادق او د میر جعفر روړ دی دا بناستی نو نه هغه ټیک دا مجيب صاحب تاسو وایي چې هغه تاسو نه غداری کوي تاسو پرېږدي خو تاسو سره بیا دوباره هم کینی کنه چې کله هغه په حکومت کې وي تاسو ته بیا اکسس نه وي لکه د هرې پارټۍ د وخت کې خپل یو ټریډر وینګ شته تاسو ته به ښه پته وي د PTI هم شته د مسلم لیګ هم شته د ANP هم شته نو آیا د هغې په ذریعه تاجر خپله ګیله نشي رسولی بره ګیله هر وخت رسي په مونږ کې شته میر جعفر او صادق ټول نه دي زمونږ ناستي خو د نیشنل پارټۍ سره تعلق لري خو مسلم لیگ سره لري خو پیپل پارټۍ سره لري کم چې صحیح تاجران دي په وفاق کې هم خبره کوي هغه په صوبه کې هم خبره کوي زمونږ خبره برابر رسي خو هلته د هغوی غوږونه چې دي کچه دي هغوی هغه خبرې نه اوري هغوی غوږونه هغوی مونږ دا وایو چې دا سعد رفیع دا څه دی دا آصف خواجه آصف راپاسېدو فیصلې مونږ دا وایو چې آیا دا د کابینټ نه پاس کړی دی دا کابینټ فیصله وه کابینټ فیصله کړې په کار ده چې کابینټ کې دې کې هر سړی ناستي خو د NP کسان ناستي خو د پیپل پارټۍ ناستي هغوی د دې حمایت کړي نو دا د پاکستان د تاجرانو د پاکستان د عوامو معاشي
قاتلان دي او دا غداران دي دا معاشي قاتلان دي. مجيب الرحمن صاحب تاسو خبر کړه چاته د ګیله کوي لګیا چې معیشت کیږي خو کومه دی یو بل پرسپیکټیو وګورو دغه چې کوم ناهام نفس کاروبار کیږي زمونږ دکانونو کې اکثر لا شفټونه چلیږي سهار کې بیل مزدوري ماښام کې بیلي اندازن څومره لیبر دی که دغه د 8 بجې یا 10 بجې ارس بندیږي څومره لیبر به دې نه متاثره کیږي هغه به بېروزګاره کیږي. ټول پاکستان خبر راوالي کنه نو دا په لکونو لیبر دا لیبر څه ګوره لیبر خو خپله تنخواه یو د کمیشن لیبر وي چونکې لیبر ته زور خرسي یو د کمیشن لیبر وي د کمیشن دار ته به نقصان دکاندار ته نقصان دی کرایدار ته نقصان دی د بجلی ګوره د بجلی یوازې نه د ملک د معیشت پایا چې کومه په دې باندې روانه شي زما دکانداري شي ماښام کې آفیسې چېرته وړم د دې پاکستان په کارخانو کې د دې پاکستان په بینکونو کې د دې پاکستان په غټو غټو خلکو ته همدا پیسې سرکل چلیږي پښتو کې خبره یو ټوپې بل ته بل ټوپې بل ته لکونه خلک خو به دغه روزګار شي خو کرونونه دکانداران چې کم دي دې سره ګوره ماسخوتن زه 8 بجې دکان بندوم ما باندې دی باندې چې ماسخوتن زم کور دا چېرته فروټ والام چېرته سبزي والام چېرته پی والام چېرته ماسته والام چېرته مې کور کې غوړي کمي چېرته مې بجلي کې نو یو خو ما ته هغه مسله جوړ شي چې زه به مته بجې دکان بندوم چې والا به مته بجې دکان بندوي پی والا به بندوي نو دا به بیا ما ته مشکلات دي لکه هغه د کرونا غونډه کې چې بیا به په یو ځای باندې مونږ وتو نو هغه دکان کې به دومره د کرونا نه نو څومره چې په غرش کې نو مونږ حکومت ته وایو چې د هوش ته کارواني او مونږ سره د کیدي دي سره مونږ سره د شجي نشته چې لکه څه مارکیټونه وختي بنديږي څه مارکیټونه ناوخته کولاويږي تاسو به سلوشن نشته دا فیصله چې کمی کوي دا خو د ماشاءالله په دور کې مشرف هم نه وي کړی مجید تاسو وایي سلوشن تاسو سره شته تاسو به هغه څه سلوشن کې دی شي لکه 8 بجې کوم قسمه مارکیټ بندې دي شي زه دا خبره کوم ګوره زموږ مثال مونږ وایو نوې دروازه خبره ده که نه اوړو مارکیټ یا پیپل منډي خبره ده که نه یا کارخانو مارکیټ کم چې هول سیل مارکیټونه دي کم چې هول سیل مارکیټونه دي هغه شی به مونږ دې سره کینو یوازې دلته نه پاکستان کې په پاکستان په سطح باندې د کراچۍ او د اسلام آباد او د کویټ چې کم هول سیل مارکیټ دي په دې باندې خبره کیدی شي هغه وختي کولاویږي نا وختي بنديږي سمون نا وخت کولاوي د کوم متا صدر نن خو پاکستان پیښور نه پنجاب جوړ دی په خوا په پیښور کې په 8 بجې دکان کولاوي نن هغه دغه شروع یو وړو یو سیمونه پس دکانونه کولاويږي نو دغه دکانونه چې کولاويږي ټول یونیورسيټي روډ سهار لسو پورې بند دي هغه نه پسا کولاويږي یونیورسيټي روډ گاک چې کم دی د برانډ هغه د اتونه نه پس شروع کیږي بالکل دوی خو د بي ار ټي د وجه زموږ روډ هم تقسیم کړي خو خو بیا فوډ سټریټ چې کم دی 4 چاپیره سوپر فوډ سټریټ دی اوبه ټول تباشي چې هغوی ته ماښامې څوک راځي فوډ سټریټ زموږ څه فوډ سټریټ دی یو نمک منډی دی موږ سره په بوارچیک کې څوک دي څوک هګۍ خوري او څوک پراټې خوري څوک د پهلوان چولې خوري غریبي هغه خلک چې ټوله ورځ ناستي مچان چړي او ماښام دي ته ناستي چې څوک به راځي مزدوران دا کم چې د مسافر دي د دیر باجوړ خلک چې کم دلته سلمینان دي د پنجاب او دغه عادل ته دي خپل غریبي کوي په شهر او دیر 140 او 50 صوبو کې ځان مړی نو هغه د هغه قتل دي د غریبې او دلته د دې دکاندار هم قتل دي نو مونږ اوس هم دا حکومت ته وایو چې مونږ سره کینې او صحیح نمایندګانو سره ګوره مونږ کې میر جعفر او میر صادق شته تاجرانو کې هم لکه تقسیم شته بالکل سم مونږ کې ګوره زمونږ په وفاق کې د سری راشته نومینالو چې هغه پهله د مسلم لیگ کې بیا پی ټی آی ته لاړه اوس بیا مسلم لیگ ته تللی مسلم لیگ کې د خپل صوبایي سیټ کنفرم کولو لپاره د تاجر کور رواني دغه رنګ خلک سره چې تاسو وایئ چې اصلي نماینده چې کوم دی حکومت ته هغه سره خبرو کی او هغه اصلي نماینده ورلا یو سلوشن هم ورکړي ډېره شکریا مجیب الرحمان صاحب د تاجر اتحاد چیرمین او کافي تاسو خبر وکړه ایوي چې دا نه د چې ارس نشي بندې دي تاسو موږ سره کینه حکومت یو پالیسی کو جوړول واړي چې موږ بجلی بچت کو نو موږ سره کینو موږ حل روباسو چې دا مارکیټ ته هغه سحر وختي کولاویږي 9 بجے 8 بجے کولاویږي اب موږ ماښامون سره بند کو او چې کم مارکیټ کولاویږي هی سحر 11 بجے 12 بجے هغه لا د شپې دغه 900 یا 200 پورې ټایم ورکړي چې هغه ټول خریداري دغه نه دغه گاک چې دی هغه د شپې وخت کې راځي او څنګه یې ذکر هم وکړه چې دغه د یونیورسيټي هم گاک ته یا کومګه مینا بازار سایت ته ځو مینا بازار ماښام نه پس بندي خو یونیورسيټي روډ چې دی اکو لوي هغه ځای کې بیا د ورځې گاک دومره نه د شپې وي او دغه شاهین بازار مینا بازار دغه سه بلا شی بازارونه دي که په کوهاټ کې دي که په سوات کې دي که
شیرین کوټو دی مختلف ځایونه دي هلته کې د هغې خپل خپل ټایم دی نو هغه ټایم مطابق موږ بندو او چې کوم د شپې کولاویږي به کولاوو نو ټول بازارونه به یو ځای نه کولاویږي هغې کې هم د بجلی بچت کیدی شي خو د ورځې به څه بچت کیږي بهرحال بچت ټول د شپې کیږي خو د هغې دپاره هغوی دا یو آفر ورکړی دی تمه لرو چې حکومت به بلډوز کوي نه بلډوز کول یې هم نشي ولې چې صوبایي انفورسمنټ لا ایجنسي سره نشته دی که صوبایي سره نی نو بیا دا فیصله صرف اسلام آباد حده پورې محدوده ده یو وړه شان زما اخلو تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او د تقریبا 55% پاکستان خیبر پختونخوا نه پس دویمه غټه صوبه چې کوم دې وخت کې د پنجاب حکومت ته هلته د پی ټی آی حکومت ته هلته پنجاب او خیبر پختونخوا دوه صوبې دي او دا دواړه سبا تحلیل کېدل دي سبا ورځ هغوی ټاکلې وه پی ټی آی لخوا چې مونږ به سبا د پنجاب او د خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل کوو خو د پنجاب اسمبلی نشي تحلیل کېدی ځکه به د خیبر پختونخوا اسمبلی هم نه تحلیل کېږي پنجاب کې د وخت کې عجیبه غوندې صورتحال دی آئین سوی قانون سوی بیا اسمبلی رول سوی اس پتہ نه لګي او هر یو کس دا ارس په خپله خوښه باندې هلته کې د هغې یو اصطلاح جوړوي د هغې تعریف کوي او آئین قانون په دې باندې سوی په دې به خبره کوو آئینی او قانونی ماهر معظم بٹ ایڈوکیٹ صاحب کم چې د سپریم کورٹ وکیل هم دی هغې دې وخت کې مونږ سره دي بٹ صاحب بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے تھوڑا سا ہمیں واضح کیجئے گا کہ یہ جو آئین اور ہمارا قانون ہے ایک تو اس کو ہر کسی نے موم کی ناک بنا لی ہے جہاں جس کا دل کرتا ہے اس طرف موڑ لیتا ہے آخر اس تمام صورتحال کے اندر جو کچھ اس پنجاب میں ہو رہا ہے فیڈرل گورنمنٹ اسی آئین اسی قانون کی کوئی اور تعریف بتا رہی ہے صوبائی حکومت اس کی کوئی اور تعریف بتا رہی ہے اصل میں صحیح کون ہے اور غلط کون؟ دیکھیے کسوٹی بالکل واضح ہے آپ یہ دیکھیے کہ جو وفاقی حکومت ہے ان کی طرف سے بالکل واضح ایک ول ہے کہ وہ پنجاب حکومت میں اسے وزیر اعلیٰ کو کانفیڈنس کا ووٹ لینے کے لیے کہیں اور انہیں پھر چلتا کریں ٹھیک تو بنیادی طور پہ وہ ایسا نہیں کر پا رہے باوجود ان تمام تشریحات کے جو وہ کر رہے ہیں وہ ایسا نہیں کر پا رہے اس لیے کہ ان کے بیانات سیاسی کنزمپشن کے لیے تو ہیں لیکن آئین انہیں اس بات کی اجازت نہیں دیتا اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم ایسا اقدام کریں گے تو عدالت میں وہ فوراً جو ہے ٹرن ڈاؤن ہو جائے گا تو ان کے پاس تو اختیار بھی ہے اور ول بھی ہے لیکن چونکہ حقیقت میں آئین ان کا ساتھ نہیں دے رہا اس لیے وہ ایسا نہیں کر پا رہے جیسا کہ وہ کرنا چاہتے ہیں اور دوسری جانب سے جو تشریح آ رہی ہے وہ بالکل واضح آئین کے خد و خال کے مطابق ہے آئین کا آرٹیکل یہ کہتا ہے کہ جو وزیر اعلیٰ ہے وہ اپنے منصب پہ رہے گا گورنر کی ڈسکریشن کے مطابق صحیح اور اگر گورنر یہ سمجھے کہ اسے اس ڈسکریشن ادروائز استعمال کرنی ہے تو وہ وزیر اعلیٰ کو کہے گا کہ بھئی تم جو ہے اعتماد کا ووٹ لے لو اسمبلی سے اور اگر وہ اعتماد کا ووٹ نہیں لے پائے گا تو فارغ ہو جائے گا تو یہاں پہ پوزیشن ایسی ہے کہ سیشن آلریڈی موجود ہے اور نو کانفیڈنس کی موو ٹیبل ہو چکی ہوئی ہے صحیح تو جب نو کانفیڈنس کی موو ٹیبل ہو گئی ہوئی ہے تو اس کے سائیکل کو مکمل ہونا ہے اس کے اوپر یہ پریفرنس تو دیا نہیں جا سکتا کوئی اور دوسرا یہ کہ کانفیڈنس کا ووٹ لینے کے لیے سیشن بلانے کی ضرورت پڑتی ہے اسمبلی کے اصولوں کے مطابق لیکن جب آلریڈی ہاؤسنگ سیشن ہے تو اس کے لیے گورنر کی منشا پہ سیشن بلانے کی کوئی روش موجود نہیں ہے قانون میں یہ اجلاس اسپیکر کا بلایا ہوا ہے اور اسپیکر ہی سے ختم کرے گا اور اصل کیا قانون میں یہ بھی ہے کہ جو کرنٹ جاری سیشن ہے اس دوران نو کانفیڈنس موشن ٹیبل نہیں ہو سکتی میری گزارش یہ ہے کہ اس کے پروسیس کو جو ہے وہ ایزیوم کرنا پڑتا ہے اور کل وہ ٹیبل ہو رہی ہے تو وہ ونس اٹ از ٹیبلڈ تو اس کے پھر خد و خال اس کے مطابق جو ہے اس کی جانچ ہوتی ہے
تو جب ٹیبل ہو گئی تو ایک بات ضرور ہے کہ انہیں اعتماد کا ووٹ دینے کے لیے نہیں کہا جا سکتا، اور نو کانفیڈنس کے مرحلے سے انہیں گزرنا ہی ہوگا۔ تو سر ایک منٹ، ایک تھوڑا یہاں پہ کیونکہ تھوڑی کنفیوژن ہے، تھوڑا ہمیں یہ کلیئر کر دیں کہ ایک تو یہ ہے کہ اپوزیشن نے وہاں پہ 3 جو نو کانفیڈنس موشن ہے وہ جمع کرائی ہیں، ایک انہوں نے جمع کرائی ہے وزیر اعلیٰ کی، ایک انہوں نے اسپیکر کی اور ایک ڈپٹی اسپیکر کی، اور اسی وقت گورنر نے بھی کہہ دیا ہے وزیر اعلیٰ کو کہ آپ اعتماد کھو چکے ہیں، آپ جا کے ووٹ لیں، اور بدھ کے روز یعنی کل جو دن گزر گیا انہوں نے دن بھی آئیڈینٹیفائی کر دیا۔ تو یہ بتائے گا کہ اگر اس طرح ہو جائے کہ وزیر اعلیٰ کے خلاف اپوزیشن بھی موشن لے آئی ہے اور گورنر بھی کہہ رہا ہے، تو ان دونوں میں پریورٹی کس کی ہوگی، نمبر 1، اور نمبر 2، کیا گورنر دن اور تاریخ طے کر سکتا ہے کہ اسی دن جا کے تم یہ ووٹ لو؟ بالکل بھی نہیں کر سکتا، ایسی کوئی گنجائش کانسٹیٹیوشن میں موجود نہیں ہے۔ جو متعلقہ آرٹیکل ہے آئین کا وہ ہے 130، اور 130 کی جو وہ سب آرٹیکل ہے وہ 7 ہے، اور اس 7 کے سب آرٹیکل 7 کے مطابق جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ کہہ سکتا ہے وزیر اعلیٰ کو کہ آپ اعتماد لیں، اعتماد کا ووٹ لیں اسمبلی سے۔ تو اس درمیان میں اف اینڈ بٹ نو کانفیڈنس موو کے حوالے سے نہیں ہے۔ نو کانفیڈنس کے موو کا علیحدہ سائیکل ہے، وہ سائیکل اپنی جگہ مکمل ہوگا، اس کے بعد اگر وہ گزر جائے اور پھر بھی ڈسکریشن استعمال کرنا چاہے چیف منسٹر کا تو وہ اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کہہ سکے گا۔ یہ آرٹیکل 130 سب آرٹیکل 7۔ اچھا، اگر آپ دونوں انٹیکٹ ہیں، مطلب آپ کہہ رہے ہیں جو گورنر نے کہا ہے وہ بھی انٹیکٹ ہے اور جو اپوزیشن لائی وہ بھی ہے؟ بیس لیس ہے، گورنر کا کہنا بلا اختیار آئین ہے۔ میں نے آپ سے عرض کی نا کہ دیکھیے وہ ول ان کی بالکل واضح ہے، وہ بتدریج ڈی نوٹیفیکیشن کا اندیا دے رہے ہیں نا۔ اگر آئین ان کی سائٹ پہ ہوتا تو انہیں روکنے والا کون تھا؟ سر میرا سوال اگلا یہی ہے، وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہم وزیر اعلیٰ کو ڈی نوٹیفائی کر دیں گے اور ابھی تک نہیں کر رہے، تو یہ تڑی لگانا، اگر آئین ان کے پاس ہے تو تڑی کیوں لگا رہے ہیں، اب تک کیوں ڈی نوٹیفائی نہیں کیا گیا؟ اور اگر وہ نہیں کر پا رہے تو یہ جو پورا ایک کیوس کریٹ کیا گیا ہے، 55% پاکستان کے اندر عدم اعتماد کی فضا پہنا دی گئی ہے، سارے کام رک گئے ہیں، تمام توجہ اس ایک ہاؤس کے اوپر لگ گئی ہے، اس کا ذمہ دار پھر کون ہے؟ دیکھیے اس کا ذمہ دار تو واضح طور پہ ایک جانب گورنر پنجاب ہے، دوسری جانب ان کے امام پہ وزیر اعظم پاکستان ہے، اور تھرڈ جو ہے پی ڈی ایم کی پوری سیاسی اتحادی کیفیت ہے جو کہ لگی ہوئی ہے ایک ساتھ یونیفارمٹی میں۔ تو ملک کو آئین سے ماورا سیاسی طور پہ زج کرنے کی جو ایکسرسائز ہے وہ تو ان کی جانب سے ہے کہ الیکشن نہ ہو پائے، الیکشن کی فضا کو وہ دور رکھیں۔ بنیادی طور پہ یہی بدنیتی کا ماخذ ہے جو ان سے بالکل واضح ہے، وگرنہ انہیں کیا عذر تھا؟ ان کے پاس اختیار ہوتا تو انہوں نے تو اختیار استعمال کر لینا تھا۔ مطلب ڈی نوٹیفائی نہیں کر سکتے؟ نہیں کر سکتے، اگر وہ کرنے کا اختیار ہوتا تو آپ خود سوچئے نا، وہ 1 منٹ لگاتے ہیں کسی کو معاف کرنے میں۔ یہ تو سب کچھ کر رہے، یہ تو سب کچھ وہ چاہ اسی لیے رہے ہیں کہ اس کیفیت سے بچیں کہ وزیر اعلیٰ گورنر کو کہے کہ جی اسمبلی تحلیل کر دو۔ اس کیفیت سے بچنے کے لیے یہ سیاسی رنگ بازی جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ اپنائی ہوئی ہے، اور یہ آپ کے سامنے منظر۔ اور سر ابھی جو تینوں نو کانفیڈنس موشن سیکریٹریٹ میں جمع ہوئی ہیں اور پھر گورنر نے بھی کہا ہے کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں، تو آپ نے کہا کہ جو سیکریٹریٹ میں جمع ہوئی اس کا اپنا ایک سائیکل ہے، اپنا ایک وقت ہے، وہ مکمل کرے گی، تو کیا گورنر جو انہیں کہتا ہے کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں، کیا اس کے لیے بھی کوئی ٹائم لیمٹ ہے، کوئی وقت اس کے لیے بھی طے ہے؟ پہلے تو یہ واضح کر لیجئے کہ کوئی اور کیفیت اسمبلی میں نہیں ہوگی، مطلب نو کانفیڈنس کا کوئی سائیکل اسمبلی میں نہیں ہوگا، اور گورنر جو ہے خاص طور پہ اجلاس طلب فرمائیں گے اس بات پہ کہ اعتماد کا ووٹ آپ لیں، تو تب جو ہے وہ آرٹیکل 170 کا سائیکل آئے گا، سب آرٹیکل 7 کا اس میں، اور تب جو ہے وہ اعتماد کے ووٹ کی بات آئے گی۔ تو آپ یہ سمجھ لیجئے کہ چیزوں کو بالکل مکس مت کیجئے،
مکس ہونے کی بات صرف اور صرف واضح ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہاں گورنر اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کہہ سکتے ہیں جب کوئی اور چیز موجود نہ ہو تو۔ اچھا اب سر میں تھوڑا سا اس کو ریپیٹ کر دوں آسان الفاظ میں کہ ایک تو یہ کہ اسمبلی میں اور کوئی بزنس نہ ہو اور کوئی کام نہ ہو رہا ہو، اسمبلی جو ہے وہ اجلاس جاری نہ ہو، اس دوران گورنر کو یہ اختیار ہے کہ وہ اجلاس طلب کرے، اور اس کے پاس اگر کوئی ایسا گراؤنڈ ہے کہ اس کو لگ رہا ہے کہ وزیر اعلیٰ کے بعد اعتماد نہیں رہا ہاؤس کا، تب وہ کہہ سکتا ہے کہ ہاں جی آپ اعتماد کا ووٹ لیں۔ ایسا ہی ہے سر؟ جی اب ٹھیک ہو گیا، یہ تو گورنر کی بات ہو گئی۔ اب آ جائیں سر ذرا یہ جو اپوزیشن نے جمع کرائی ہے 3 عدم اعتماد کی تحریکیں، اس کا کیا پروسیس ہوگا سر؟ اب دیکھیے اس کے پروسیس میں یہی ہے کہ وہ کل جو ہے وہ اس پہ پروسیس انیشیٹ ہو جائے گا، ٹھیک، اور یہ انیشیٹ ہو کے 3، 4، 5 تاریخ تک یہ جو ہے چیز جو ہے واضح شیپ آ جائے گی اس کی، اور اس کے بعد جو ہے وہ انہوں نے اس پہ کروا دینی ہے، ووٹنگ وغیرہ کرا دینی ہے۔ تو یہ پروسیس جو ہے آپ سمجھ لیجئے 3 یا 4 تاریخ تک چلے گا۔ اور سر یہ تینوں ایک ساتھ چلیں گے یا نہیں؟ اس میں بھی اسمبلی کے پاس اختیار ہے سیکریٹریٹ کے پاس کہ پہلے وہ وزیر اعلیٰ کرتے ہیں، ڈپٹی اسپیکر کرتے ہیں یا اسپیکر کرتے ہیں؟ پروپرائٹری تو یہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ جس اسپیکر نے عدم اعتماد کے پروسیس کو کنڈکٹ کرنا ہے پہلے انہیں غیر متنازع بنا دیں، اور اس کے بعد ڈپٹی اسپیکر کو دیکھ لیں، اور اس کے بعد جو ہے گورنر یہ وزیر اعلیٰ کا معاملہ جو ہے وہ دیکھا جائے۔ یعنی اس وقت اسپیکر کے اوپر بھی عدم اعتماد ہے اور ڈپٹی اسپیکر پہ بھی ہے، تو وہ دونوں کو اخلاقی طور پہ نہیں چاہیے کہ وہ ہاؤس کو رن کریں؟ وہ اس میں پوزیشن یہ ہے کہ پہلے انہیں یہ چاہیے کہ وہ اس پروسیس کو مکمل کرا سمجھ گیا، لیں، پہلے اسپیکر کا یا ڈپٹی اسپیکر کا ہو جائے تاکہ وہاں پہ ہمیں ایک کسٹوڈین مل جائے۔ جی پروپرائٹری یہ ڈیمانڈ کرتی ہے۔ صحیح۔ اور سر اس کے بعد یہ کہ اگر چلیں 4 یا 5 تاریخ تک یہ سارا پروسیس کلیئر ہو جاتا ہے، اسپیکر صاحب سلطان صاحب بھی کلیئر ہو گئے، ڈپٹی اسپیکر صاحب بھی کلیئر ہو گئے، اور ساتھ ہی وزیر اعلیٰ بھی کلیئر ہو گئے، اور پھر یہ ختم ہو جاتا ہے، تو پھر گورنر کہتے ہیں کہ جی اب آپ آگے پھر اعتماد کا ووٹ لیں، تو کیا یہ بھی پروسیس ہے؟ یہ پورا ڈرامہ چلتا رہے گا، یہ سائیکل چلتا رہے گا؟ بالکل بھی نہیں، اس لیے کہ ادھر جب نو کانفیڈنس موو آ جائے نا تو وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ وزیر اعلیٰ جو ہے وہ اسمبلی توڑ نہیں سکتا، وہ ایڈوائز نہیں کر سکتا گورنر کو کہ جی آپ اسمبلی توڑ دیں۔ ٹھیک ہے، لیکن آرٹیکل 170 میں ایسی بات نہیں ہے۔ آپ تو انہیں اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کہہ رہے ہیں، لیکن وہ تو آپ کو کہنا چاہ رہے ہیں کہ جی اسمبلی تحلیل کر دیجئے۔ تو یہاں پہ پوزیشن ایسی ہے، تو یہاں پہ بازی النظر میں امکان بالکل واضح ہے کہ وزیر اعلیٰ جو ہے نا وہ خود جو ہے وہ شاید ایڈوائز دیں گے گورنر صاحب کو کہ اسمبلیت توڑ دو۔ اب یہ ڈی نوٹیفائی کرنے کے چکر میں اسی لیے لگے ہوئے ہیں کہ الیکشن سے بچا جائے، اسمبلیاں نہ توڑنی پڑیں، اسمبلی جاری رہے۔ اچھا سر اس میں ایک یہ بھی ہے کہ اگر عدم اعتماد کی تحریک ناکام ہوتی ہے تو کیا آئین میں کوئی ٹائم ہے کہ جی اب اتنے ٹائم تک کے لیے کوئی اور عدم اعتماد کی تحریک نہیں آ سکتی یا نہیں؟ جی ہاں بالکل، اس کا دورانیہ ہے، اس کا دورانیہ ہے۔ وہ دورانیہ تو اسپیسیفکلی اس وقت میں آپ کو نہیں بتا پاؤں گا، لیکن یہ بات سرٹن ہے کہ وہ دورانیہ ہے، اس درمیان میں نہیں لائی۔ یعنی اگر اب جو دو مختلف رہنما کہتے بھی رہے ہیں کہ پھر تقریباً 6 مہینے تک کے لیے دوبارہ سے، مطلب 6 مہینے تک اگر پرویز الہی صاحب چاہیں تو ہاؤس چلا سکتے ہیں، اور اپوزیشن چاہتے ہوئے بھی وہاں پہ عدم اعتماد نہیں لا سکے گی۔ بالکل بالکل، آپ نے یادداشت تازہ کر دی، 6 ماہ کا دورانیہ موجود ہے، اس درمیان میں نہیں آئے گا۔ تو یہاں پہ وہ بات کی وہ رہی بات۔ یہاں پہ دیکھیے آپ کو تو فہیم یہ سامنے واضح ایک ارینجمنٹ سمجھ لیجئے، یہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے نا وہ فیڈرل گورنمنٹ اس سچویشن سے بچنا چاہتی ہے کہ جہاں پہ وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے وہ گورنر کو کہے جی اسمبلیاں توڑو۔ بالکل، اس نقطے سے بچنے کے لیے ساری رنگ بازی کی جا رہی ہے جو آپ کے سامنے ہے۔ اچھا سر ایک اور چیز، عمران خان صاحب کہہ چکے ہیں کہ پرویز الہی صاحب نے مجھے اسمبلی توڑنے کی سمری دی ہوئی ہے، سائن کیا ہوا ہے۔ اب اس سائن کیے ہوئی سمری کے اور ابھی تک کے ٹائم میں بہت وقت گزر گیا ہے، بہت کچھ اتار چڑھاؤ آ گئے ہیں، کیا اس کی بھی کوئی باؤنڈری ہے کہ جس تاریخ پہ سمری سائن ہوتی ہے وزیر اعلیٰ گورنر کو کب جاتی ہے، اور یہ سمری بھیجے گا کون؟ مطلب کیا عمران خان صاحب اگر سمری ڈائریکٹ بھیج دیتے ہیں تو کیا وہ ایکسیپٹیبل ہوگی یا نہیں، وہ وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ سے جائے گی؟ نہیں، اس میں تو وزیر اعلیٰ خود گورنر سے مل کے انہیں کہہ سکتے ہیں کہ بھئی اسمبلیاں توڑ دو، ایون ان کا یہ جیسچر بھی کافی ہوگا اسمبلیاں توڑوانے کے لیے۔ مطلب وزیر اعلیٰ نے خود کہنا ہے، وہ سمری جو خان صاحب کے پاس ہے وہ اس کی اس طرح سے اہمیت نہیں ہے، وہ ایک پولیٹیکل ایکسرسائز ہے، ارینجمنٹ ہے، وہ ظاہر ہے وہ پولیٹیکل پارٹیز کے مابین ایک انڈرسٹینڈنگ کا مسودہ ہے،
اور اس میں انہوں نے گڈ جیسچر کے طور پہ پورا اختیار دیا ہوا ہے. وہ ایک پولیٹیکل ایکسرسائز ہے، لیکن جو طریقہ کار ہے وہ یہی ہے کہ وزیر اعلیٰ گورنر کو کہیں گے کہ بھائی اسمبلیاں توڑ دو. اور اگر احتیاطاً اگر یہاں پہ کوئی اختلاف سامنے آتا ہے کاف لیگ کا اور پی ٹی آئی کا، اور خان صاحب وہ سمری بھیج دیتے ہیں، تو اس سمری کی قانونی حیثیت رہے گی؟ نہیں وہاں پہ تو وہ باہر کی ایجادی بات ہو گئی، نہیں رہے گی. وہ تو وزیر اعلیٰ نے کرنا، وہ پارٹیز کا معاملہ تو ہے نہیں. بالکل یعنی جو کچھ بھی ہوگا وہ وزیر اعلیٰ ہاؤس یا وزیر سیکریٹریٹ سے ہی ہوگا. بالکل ایسا ہی ہے. بہت بہت شکریہ معظم بٹ ایڈوکیٹ صاحب. اور کافی تفصیلاً آئی خبر اوکڑا یو خدا خبر اوکڑا چے دا کم دے وقت کے سیشن روان دے دا پنجاب اسمبلی اگر سپیکر راغوستے رے نو گورنر دے یو سیشن روان کے بل سیشن نشی راغوستے دا سیشن ختمو لے ہم دا سپیکر اختیار دے او مخ کے بوتل ہم دا سپیکر اختیار دے. بلا خبر دا چے کلا اسمبلی بزنس کے سم نوی اسارے علی گورنر ویلی شی چے آو وزیر اعلیٰ دے دا اعتماد ووٹ واخلی خو دے وقت کے خو اسمبلی روانہ دا نو دے کہ اس دا اپوزیشن کا موو دے چاہیے تو وہی عدم اعتماد تحریک تے نو اگر آگے درے عدم اعتماد تحریکو ندی. اور سنگا وی ذکر ہو کو چھ اخلاقی طور بائیں دارے چھ کم کس پدا وزیر اعلیٰ حوالے سرا دا عدم اعتماد تحریک دا پارا ووٹنگ کی مطلب دا سپیکر آغا دے دسی ویچ رولو آغا اعتمادی مطلب اول دے آغا خپل حوالے سرا دا عدم اعتماد تحریک دا پارا ووٹنگو کی آغا دے ناکامہ کی اور دا ہاؤس اعتماد دے شو کی بیا دے مخ کے ووٹنگو کی. خدا یو ڈیر غٹ یو پورا دے وقت کے دنگل دے پورا یو میلہ دا کم چھ پنجاب کی دوبار لے کہ مخ کے ہم لگے دلے وا او مونگ با دنیا تا بیا سمخ خایو دا خندگانے بھئی چھ دا زانتا دیر زیاد محذبہ قوم بھئی دا پنجاب اسمبلی کے خلکو لوٹیم روڑی دی یو بلے وحلے ہم دی اور جوڑو کراٹیم پا دا ہاؤس کے شوی دی کنزل ویناگانم شوی دی. اللہ دے خیرو کی چھ نور ممونگا سمرا دا جمہوریت پورے خندگانے کو خراوانے ات یا لس روزے کم چھ دا 4 یا 5 تاریخیات شوی دے دا جنورے آگے پورے با دیر زیاد دے وقت کے پولیٹیکل مواد مخی ترازی یہ شاند ماخلو. اوزل بیا ہر کلے وایو تقریباً 13 یوہ میاشت شوا چے وزیر اعلیٰ سے پورا صوبہ کے اگر زیدہ اور مختلف پروجیکٹس داغیلتا پرانستا ہم اکڑا سنگ بنیاد ہم کے خود اربونو روپو اگوی اعلانات کری دی اور صرف دا پیخور خبروں کو نو 13 روزوں کے اگوی 8 پروجیکٹس کہ آگے کے اگوی افتتاح ہم شامل دا اور آگے کے سنگ بنیاد ہم شامل دے آگے کڑی دی اور مسلسل پہ خبر مختلف دنوں کی گرزی لگیا دی دمرا وقت ورسر نہیں تلک پس سکون کینی اور بیا مجبوراً خبر ہم یو جاری کی گی نو ار یو زینا وہاں خبر بیا ریپیٹ کی گی. خو آخر سو جدا چی وزیر اعلیٰ صاحب دمرا تیزے سرا ٹول پروجیکٹس سنگ بنیادم ساتھی فیتے کٹ کئی لگیا دے اور زان رسائی پدے با خبر رکھو دے وقت کے منصرہ سینئر صحافی اور پہ خبر کے دا اب تک نیوز بیورو چیف عارف عزدی صاحب موجود دے. عارف صاحب ڈیرہ شکریہ. اثر یو خدارہ تو ہوا ہے چاخر جلد بازی صدا یو پروجیکٹ پورا نہ دے لکا نن چکم پریس ریلیز راغلے دے کہ لکلی دی چہ دا دا حیات آباد کرکٹ سٹیڈیم باندے 99 کروڑ روپے با خرچہ رازی اور اس پورے پہ 61 کروڑ روپے لگے دلی دی مطلب چہ اس ہوم پا کے دا 28 کروڑ روپو کار باقی دے نو ولے التا وزراء صاحب زی التا فیتا کٹ کے خپل نم لگئی ولے گرزی لگیا ہے دمرا پا منڈا باندے. ډیره مهرباني فهیم تاسو وګورئ چې دا تاسو وایي تعدیل صدانو لکه یو بنده چې وي چې کډې راغونډوي نو موږ ته خو داسې ښکارېږي چې حکومت لګیا د خپله کډه راغونډوي او په هغې کې پتا دی چې دغه ټول کارونه روان دي او بل دا چې کله نه عمران خان واقعي اعلان کړی دی چې زه به اسمبلی ماتوم هغه پنډۍ چې کوم حقیقي ازادي مارچ و نو هغې کې هغوی د اسمبلو اعلان وکړو نو بیا پنجاب کې خو حالات داسې وو په خیبر پختونخوا کې چونکې دایي وزیر اعلی و نو زما په خیال وزیر اعلی صاحب منټلي د هغې ورځې نه فیصله کړې وه که داسې حالات راځي نو زه به اسمبلی ماتوم. اوس تاسو وګورئ دا څومره پروجیکټس چې دي دا د پی ټي آی کنټینیویشن پروجیکټس دي 13 کالو بالکل دې کې د پرویز خټک حکومت منصوبې دي یا انډر پروسس وي یا فیوچر پروجیکټس بالکل او دې کې د محمود خان هم د 4 کالو څه منصوبې نو دا دې وخت کې د هغې چېرته فیتې کټ کېږي چېرته سنگ بنیادونه دي چېرته لګیا دي فیتې کټ کوي او دا ټول چې دی نو دا صرف او صرف د یو تادی کار دی که اسمبلی ماتیږي نو کم سے کم دا ټول پروجیکټونه رجسټرډ شو چې دی د دې چېرته سنگ بنیاد کې خودو باقي دا یو ډېر غټ سوال دی چې دې صوبې سره خو هر میاشت کې د سرکاري ملازمینو د تنخواګانو ورکولو دپاره پیسې نه وي او بیا دی څه مختلف سیکټریان دي چې هغوی په دې فینانسز او په دې شیونو پوهېږي
هغه کینی او هغه د یو مد نه او د بل مد نه پیسې راواخلي او دوی له هر میاشت د سرکاري ملازمینو تنخواګانې برابر کړي او دوی ورکړي، نو دوی سره خو د سرکاري ملازمینو تنخواګانې نشته. نو څومره چې دا منصوبې موږ ګورو چې د هغې دوی لګیا دي سنگ بنیادونه ږدي، نو د دې منصوبو شورات او بیا سرته رسول دا خو ډېر غټ سوالیه نشان دی. نو دا صرف سیاسي سرګرمیانې دي، لږ پولیټیکل اکټیویزم هم دی. او بل دا دی چې وزیر اعلی صاحب دواړه اړخه کوي، یو طرف ته د خپل منصوبو یا د پرویز خټک د دور د منصوبو کنټینیویشن کوي، او بل طرف ته هغه ګرځي راګرځي په ښار کې دا تاثر هم ورکوي چې دا څه خبره نشته، زه وزیر اعلی یم، زه موجود یم، اسمبلی موجود دي، نو داسې یو تاثر هم ورکوي. نو دا زیاته پولیټیکل یو اکټیویټي روانه ده په ځای د دې چې موږ دې ته وګورو چې په حقیقي معنو کې واقعي داسې د منصوبو سنگ بنیادونه کېښودلی شي یا په دې باندې یو ډېر سنجیدګي ده په دې کار شوی دی، ځکه چې هر منصوبه شروع کېږي نو د هغې الټیمیټلي خبره به راځي چې دې لپاره فنډز پیسې شته او که نشته. نور وزیر اعلی چې نن هم چېرته ګرځي نو په هر ځای کې روزانه چې دا څومره وخت نه دی د حرکت روان دی، نو دې کې دی یو مطالبه کوي چې زموږ وفاق ته 190 ارب روپۍ یعنی 200 ارب روپۍ دی د وفاق ته حسابوي چې دا زموږ دي او دا دې موږ له راکړي. نو یو خوا سنگ بنیاد دي، یو خوا فیته کټ کوي، او بل خوا وایي چې زموږ 189 بلین روپۍ دي دا دې موږ ته وفاق راکړي چې موږ کارونه شروع کړو. نو دا ټول یو سیاسي اکټیویټي ده او موږ ته سیاسي نظر باندې ګورو. او سر دا چې کوم دې وخت کې اسمبلی ماتولو خبره ده، تاسو ګڼئ چې خیبر پښتونخوا حکومت دومره سنجیده دی چې هلته نه به اشاره کیږي او اسمبلی به ماته شي؟ زه خو دا ګڼم چې خیبر پښتونخوا کې چونکې پاکستان تحریک انصاف حکومت دی او وزیر اعلی هم د هغې دی، نو د پنجاب په نسبت باندې خو دلته د اسمبلی ماتول هسان دي. او زه په دې باندې هم زه باقاعده دا ویلی شم چې محمود خان مینټلي دې شي ته تیار دی، بلکې د اوس نه د تیار کړل چې عمران خان اعلان کړی د هغې ورځې نه هغې د دې تیاری کولو، نو هغې ورته مینټلي تیار دي. اوس دا چې اسمبلی ماتېږي نه ماتېږي دا ځان له فهیم یو سوال دی، او په دې بارها موږ دا خبره کړې دا زموږ خو موقف پاتې شوی دی. تجزیه انسان کوي، کله کله صحافیان تجزیه کوي، وخت حوالات غلط ثابت کړي، نو زموږ خو د شورونو یو موقف ته چې اسمبلیانې نه ماتېږي او عمران خان د حکومتونه ماتول اپورټ کولی نه شي. زه تاسو ته وایم چې په دې وزیر اعلی صاحب هم پوه دی، په دې عمران خان هم پوه دی، او دا یو خبره کېږي چې وزیر عمران خان ته دا مشوره شاه محمود قریشي ورکړې وه د اسمبلو ماتولو. وروستو عمران خان ته د دې احساس شوی دی چې دا حکومتونه د هغه پناهګاه دي، هغه پناهګانې جوړولې د عمران خان دپاره دا پناهګاه دي، شلټر هاوسز دي، چېرته عمران خان ته جرم کوي یا چېرته راپټېږي نو همدلته راشي یا پنجاب ته لاړ شي. بل دومره لوی حکومتونه صرف په دې بنیاد کمپرومایز کول چې تا سره 100% د دې په نتیجه کې د نوي الیکشن ګارنټي نشته. نو زما نشي خیال چې عمران خان او دې طرف ته روان دي د اسمبلی ماتې کړي، او که ماتې دی د ډېر لوی نقصان روان دی، د دې ته به دې نه بعد پولیټیکل نقصان رسي، د دې خلاف ډېر زیات مشینري سرکاري مشینري په حرکت کې راځي، نوي کیسونه به انیشیټ کېږي، د دې فایلونه جوړ شوي دي، نو که دې اسمبلی ماتوي نو دې ځان له د نقصان سودا کوي، او زموږ نشي خیال چې د اسمبلیانې دې ماتې کړي. عارف صاحب د 25 مئی چې کله لانګ مارچ و تاسو موږ سره د مشرق خصوصي ټاکنو شامل هم وئ، او هغه وخت کې تاسو یو خبره کړې وه، تاسو وی چې عمران خان صاحب لانګ مارچ خو کوي خو دغه اسمبلیانې دغه فیډرل ګورنمنټ به خپل مدت هم پوره کوي او دا به د خپل مدت نه زیات وخت تیروي. اوس هغه خبره باندې یو مهر ولګېده چې فیډرل ګورنمنټ وایي چې موږ به ډیجیټل مردم شماري کوو، بیا به حلقه بندیانې کیږي، بیا به یخني ختمیږي دا روان کال، نو بیا به موږ الیکشن کوو. تاسو ته لګي چې اوس هم دغه صورتحال دی چې را روان اسمبلي یا دغه اسمبلي به خپل ټایم نه شپږ یا اووه میاشتې زیاتې تیروي؟ اټس جسټ لایک ا چیس گیم، په ټیبل باندې چیس پروت دی او آپشنز دي، نو کم آپشن کم طرف ته موو کول دي، کم طرف ته بوتلل دي، نو دا په ټیبل بالکل آپشن اول نه موجود نن هم موجود دی، بلکې د دې څه نور محرکات وجوهات دي. اوس داسې فهیم په دې ملک کې یو خو سیاسي انتشار دی، فشار دی، تاسو ګورئ اړې غړې د ملک سټیبلټي نشته، نو په دې باندې موږ صحافیان په دې باندې پوهیږو، په دې باندې اوس عام ولس هم پوهیږي، په دې باندې ښه ده زموږ د پاکستان چې کوم واکمن ادارې دي، فوج دی، هغوی په دې باندې ډېر فکرمند دي، ورسره عام ولس په دې فکرمند دی چې دا سیاسي سرکس په تر کومې پورې چلېږي. د ملک استحکام پکار دی، سټیبلټي پکار ده، او زه دا وایم چې یو معاشي اکارډ پکار دی د ټول سیاسي جماعتونو بشمول عمران خان چې د دې ملک په یو سیاسي اکارډ په یو معاشي اکارډ باندې دوی سره متفق شي، په دې کې نور سټیک هولډران راشي، دې کې د میډیا نمایندګان راشي، او یو معاشي معاهده وشي، لاسلیک وشي په دې ملک کې چې په دې ټول سیاسي جماعتونه متفق شي د چا حکومت راځي چې کم سے کم دا ملک معاشي طور چلیږي. تاسو ګورئ چې د پاکستان کې سیاسي اړې غړې راځي، د معیشت پایا چې دا نه ودرېږي،
نو دې وخت کې د معیشت پایه ولاړه ده. دې حکومت ته ډېر لوی مشکلات دي او دې ته چې دا بهر ملکونو نه کوم امدادونه نه ملاويږي یا هغې کې تاخیر دی. د هغې بنیادي وجوهات په پاکستان کې دغه غیر یقیني صورتحال عدم استحکام دی. بین الاقوامي قوتونه نور ملکونه پاکستان $1 په تاسو دویم په دنیا کې څوک هم چاله $1 اسه نه ورکوي. تعالی $1 درکوي ته بس کمپرومایز کوي تا نه ته ډیمانډ کوي. نو دنیا تعالی بلینز اف ډالرز درکوي نو هغه خپل پیسې ډبول نه درکوي. نو چې پاکستان کې د استحکام وي دا د چین هم ډیمانډ دی, دا د امریکا هم ډیمانډ دی, دا د پاکستان دا د پاکستان د عوامو ډیمانډ دی چې استحکام وي, لږ معیشت چلیږي, خلکو ته لږ ریلیف وي. ځینې نو د دې مهنګایي او بیا د مصنوعي مهنګایي او د حکمران طبقې د آسایشونو او د عیش و عشرت ټول نقصان عوامو ته رسي, د مهنګایي په شکل کې, د بیروزګارۍ په شکل کې عام ولس ته موږ تاسو ته رسي. نو پکار دا چې ولس هم په دې بیدار شي او ادارې هم بیدار شي او سیاسي جماعتونه کم سے کم دومره فکر وکړي چې د پاکستان نه بس جوړو چرته به وځو. په دې باندې غور او فکر وکړه. ډېره شکریہ عارف یوسفزئی صاحب او څنګه ذکر وکړو چې دې وخت کې یو ډېر مشهور کال هم دی, نتھنګ کمز فری, څه هم مفت نه ملاویږي. که څوک $1 هم درکوي نو تاسو نه څه نه څه تمه لري, څه نه څه به ترې اخلي. او دا خبره شوکت ترین صاحب هم کړې وه چې پاکستان غوندې ملک کله هم نشي ډیفالټ کېدی, خو چې څوک هم مونږ ریسکیو کوي اب موږ نه څه تمه لري او په صرف اغستو باندې نه ده, څه نه څه به ورکوی هم مونږ سره سري ورکولو لپاره. دا خو بهرحال بیا هغه ټیبل باندې خبره, ټیبل باندې پیسې راځي. خو دا خبره چې دغه اسمبلیانې فلحال نه ماتیږي دا خو کلیر ده, نه صوبایي حکومت او نه فیډرل حکومت چرته هم نه دی روان. محمود خان صاحب هم فلحال وزیر اعلیٰ دی او پرویز الہی صاحب هم فلحال وزیر اعلیٰ دی. ایڈ هاک ہی صحیح خو نظام روان دی. یو وړه شان دمه اخلو. تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو. سیاست عرضه کې روان دی. آصف علي زرداری صاحب په لاهور کې ناست دی, میاں نواز شریف صاحب د لندن نه سیاست کوي, عمران خان صاحب د زمان پاک نه کوي لګیا دی, مولانا فضل الرحمان صاحب جلسې جلوسونه هم کوي, ملاقاتونه هم کوي او حکومت کې هم ناست دی. ANP د ولی باغ نه او د پیښور باچا خان مرکز نه خپل سیاست کوي لګیا دا, هر جماعت سیاست کوي لګیا دی. خو دغه سیاست کې ولس دپاره څه دي؟ د مهنګایي مارچ ټولو نه پهله همدغه 14 جماعتونو کړو, ANP په خپل لانګ مارچ کړو, پیپلز پارټي لانګ مارچ کړو, جمعیت علماء اسلام لانګ مارچ کړو او دغه مهنګایي مقاوم مارچ ټول PDM په مشترکه توګه باندې هم کړو. خو چې کله دوی رالل هغه مهنګایي ښکاره نه شوه, هغه مهنګایي ختمه نه شوه چې کومه مهنګایي دی نه اول وه, هغه مهنګایي ډبل ټرپل ته لاړه. عمران خان صاحب په دور کې 13 او 14% مهنګایي وه, کومه چې دې وخت کې 29 او 30 طور سره ډبل نه هم سیوا شوه. عمران خان صاحب به هغه ټایم وی او منل بیم چې او ګرانی مونږ نشو کنټرول کولی, اوس وی چې مونږ به ګرانی کنټرول کو, مونږ له موقع راکړئ. لکه ټول جماعتونو سره چا سره د ګرانی کنټرول کولو لپاره هیڅ قسمه پلان نشته. او غریب ولس چې کله یو ګنټه د عمران خان صاحب تقریر ووري, یو ګنټه د شهباز شریف تقریر ووري, یو ګنټه فیډرل منسټر صوبایي وزرا ووري, څوک هم د غریب خبره نه کوي. هر یو کس هم دقه وایي چې دا امپورټډ حکومت دی, بل ته وایي سلیکټډ وزیر اعظم دی, یو بل ته دوی بدره دی وایي. او د غریب دغې خېټې دپاره, غریب د کور دپاره څوک هم پلان نه کوي. دې وخت کې د ګیس څه قیمت روان دی, د بجلی څه قیمت روان دی, د خوراک چیزونه څومره ګران شوي دي, سبزي منډی کې چې کوم خوراک سامان دی, غوښې قیمتونه وګورئ, د آیل قیمتونه وګورئ, تیل مختلف چې کوم دی وخت کې د خوراک چیزونه دي, د چرګو قیمت وګورئ. دا قیمتونه د ګرانۍ نه مسلسل سیوا کیږي لګیا دي او عام کس د خپل کور کې 2 وخته روټۍ هم نشي مینج کولی. دا ګراني د وخت کې آخر وجه د چا ده او خلک آیا هغې سره امیون شو, خلک ورسره روان شو, بس ټیټ ته دا ګراني خو به خامخا وي, موږ به ورته خپل دا خپې راغونډې کړو. خو چې کوم دی وخت کې حکمران طبقه ده هغوی ولې دغه ګرانۍ حوالې سره څه پلان نه راوړي لګیا دي, ولې هېڅ څه پلان نشته دی. آخر د ملک کې دننه څه دومره غټ مسله مخې ته راله چې موږ اډوګراني کنټرول کولی نه شو. موږ کم ځان ته ډېر غټ ملک وایو چې کله هم یو کس د کورسۍ نه کوشي, مفتاح اسماعیل صاحب خپل حکومت دی چې د کورسۍ نه کوشو نو هغه سره اوس 20 او 25 قسمه مختلف حلونه رالل, مختلف اخبارات ته کالم لیږي چې دا وکړئ, دا وکړئ, دا وکړئ, دا به ډېر بهترین کار وشي. چې کله په کورسۍ ناست و هر څه هم د ګران کړي, هغه ټایم ورته هېڅ حل نه ښکارېده. نن اسحاق ډار صاحب دا وایي چې ما ډېر بهترین پلانینګ دی, خو هغه پلانینګ موږ ته ښکاري نه. دغه اسد عمر صاحب چې پخپله کله وزیر و هغه سره هم څه پلان نه و, بیا عمران خان صاحب پخپله د څوکیان لرې کړ چې دا ستا راوس کار نه دی. شوکت ترین صاحب راغی, د هغه نه هم دغه ملک نه چلېده. دا څومره هم د وخت کې فاینانس منسټرز دي, کله د کورسۍ نه کوشي بیا ورته حل راښکاره شي, چې کله ناست دي بیا ته حل کېږي نه. خو دغه د ولس دپاره
دا پولیټیکل پارټیز اس قسمه اوسه پورې د ای پلان مخې ته نه دی راغلی. هر یو کس خدا وایي چې مسله شته خو که ANP ګورنمنټ کې راله څه به کوي، څنګه به ګراني کنټرول کوي. مسلم لیگ ګورنمنټ کې دوباره راغی څنګه به ګراني کنټرول کوي. که PTI راله هغې سره څه پلان دی او که مسلم لیگ سره پیپلز پارټي راله هغې به څه پلان وي، جمعیت څه پلان دی. څه پلان چا سره نشته چې هغوی به څنګه دا اکانومي ریوایو کوي، هغوی به څنګه لوکل اکانومي او بیا نیشنل اکانومي په خپلو خپو دري چې عام کس ته د ګرانۍ دغه چې کم پریشر دی هغه دې کنټرول کړي. چا سره هم دا پلان اوسه پورې ښکاري نه. پروګرام وخت ختم دی، که خدای کړی خیر وي او ژوند وفا وکړه نو بیا به د ګل پر ورځ ملاقات کوو. تر هغې دمه اجازه راکړئ، د الله په امان.